السلام علیکم ګرانو کتونکو، څنګه یې تاسو ټول؟ زه هیله کوم چې تاسو ټول به ښه روغ جوړ وئ او زه هیله ساتم چې ستاسو روژې به هم ډېرې زیاتې ښې تېرېږي. نو روژې مناسبت سره به نن موږ ستاسو وړاندې یو بله ډېره زیاته خوندوره ریسیپي تیارو. دا به موږ چکن نه جوړو. دا یو فرایډ چکن ریسیپي به وي، خو دا به لږه جدا وي زموږ عام چکن نه. دا ملیشین ریسیپي ده. نو دې چکن نوم دی رمبوټان فرایډ چکن. نو رمبوټان څنګه چې تاسو ته پته ده چې ساوث ایسټ ایشیا کې یو ډېر زیات جوسي خوندور فروټ دی، ډېر زیات خوږ وي. نو هغې مناسبت سره د دې نوم رمبوټان چکن دی. نو رمبوټان فرایډ چکن جوړولو دپاره چې کوم شیزونه موږ له پکار دي هغه به موږ تاسو ته وښیو. دا صرف میرینیشن او چکن دی. نو دلته موږ چکن راخستی دی. دا چکن مونږه بایټ سایز نه هم لږ ورکوټی کټ کړی دی، ځکه چې په دې بره به مونږ نور کوټینګ کوو نو بیا به دا بایټ سایز جوړ شي. نو راځئ چې اوس مونږه میرینیشن وکړو. چکن نه علاوه به مونږ تور مرچ پاوډر استعمالو، مالګه به استعمالو او اوږې پاوډر یا ګارلیک پاوډر. دا زمونږه هوم میډ دی، ډېر زر به تاسو ته د دې ریسیپي ملاو شي انشاءالله. نو راځئ چې اوس مونږ د چکن میرینیشن وکړو. چکن کې به مونږه ګارلیک پاوډر واچو. که تاسو سره ګارلیک پاوډر تیار نه وي نو هیڅ خبره نه ده، تاسو یو دوه د اوږې پلي میش کې هغه په دې کې واچوئ. نو اوس به موږ دې کې تور مرچ پاوډر او مالګه واچو. دا ټول شیزونه به موږ ډېر ښې طریقې سره مکس کړو. نو دا هر څه ډېر ښکلې طریقې سره مکس شول. اوس به موږ چکن کې د میرینیشن دپاره تقریبا نیمه ګنټه، تاسو زیات ټایم هم ورکولی شئ. دا به موږ فریج کې کېږدو، سر به پرې بند کړو. چکن زموږ ډېر ښه میرینیټ شول او اوس به موږ دې باندې بنه چې کوم کوټینګ تیارو هغه به ستاسو وړاندې تیار کړو. دلته موږ الوګان یو ګریټر مدد سره داسې کټ کړي دي نري نري. اوس به موږ دا اوبو نه وباسو. اوبه دې مونږ لرې کړې. نو الوګانو نه مونږ اوبه وبستلې. اوس به مونږ دې کې نور شیزونه واچو، لکه بریډ کرمز، سپین بریډ کرمز مونږ دلته استعمالو ځکه چې الوګانو کلر هم سپین دی. او په دې کې به اوس مونږ کورنفلور هم واچو. اول به نیم واچو، چک وکړو چې مونږ له څومره ضرورت دی. لاس سره به یې مکس کړو. کورنفلور، بریډ کرمز او الوګان چې موږ نري نري کټ کړي وو هغه موږ مکس کړل، تاسو ته ښکاري. اوس به موږ دې کې چکن واچو، چکن پیسز، او دا به موږ دې کې داسې فولډ کوو. دواړه لاسونه به موږ استعمالو. داسې به موږ دې کې چکن پیس فولډ کوو. نو چکن پیس زمونږ کوټینګ داسې هیري پکار دی، ځکه چې رمبوټان چې کوم فروټ دی هغه هم داسې هیري فروټ وي. نو دا به موږ ستاسو وړاندې اوس فرنګ پین کې واچو. تیل زمونږ ګرم دی. دلته موږ یو ټیسټ دپاره وختي نه اچولی دی. اوس به دا موږ نور هم پکې واچو. یو طرف نه فرای شي ګولډن، نو بیا به یې موږ بل طرف نه فرای کړو، فلپ به یې کړو. ټول نه لومبنۍ مونږ دا اچولی او دا فرای شوی دی. دا به مونږ وباسو. نو رمبوټان چکن زمونږ تیار دی. څومره یونیک ریسیپي ده. نو تاسو هم دغه شانتې رمبوټان چکن جوړ کې خپل فیملی دپاره، روژه ماتي دپاره یا تاسو کره دعوت وي خپل میلمنو دپاره یې جوړ کړئ. یقینا خلکو به ډېر زیات خوښ شي، ځکه چې دا ډېره زیات یونیک ریسیپي ده او ډیره زیاته کامن هم نه ده. رمبوټان چکن جوړول څومره آسان دي او انګریډینټس هم ټول زموږ کور کې موجود وي. رمبوټان چکن بهر نه ډیر زیات کرسپي او دننه نه ډیر زیات جوسي وي. نو که ویډیو ستاسو خوښه شوې وي نو بیا خامخا خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ، لایک ورکړئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ که تاسو تر اوسه نه وي سبسکرایب کړی. او ویډیو کتلو دپاره ستاسو ډېره مننه. خپل ډېر خیال ساتئ. الله په امان. یو ښه ورځ درته غواړم.